د څو مهمو خبرونو سرټکی Speak for Adam. در حال حاضر افغانستان و مردم افغانستان نیازمند کمک های انسان دوستانه و بشر دوستانه است. صدور اعلامیه ها و یا هم داشتن کنفرانس ها و یا تظاهرات در کشورهای اسلامی به نفع ملت فلسطین هیچ دردی را دوا نخواهد کرد. کوشش دارند که در مرحله نخست طالبان ترغیب به اشتراک در نشست دوحه شوند. دا بخونګه مهربان سیختن زواک په نامه سلامونه وخت مو بخیر. نن جمعه د غبرګول یا جوزات سلرمه ده چې د میل سلرسته منټه سره سمون لري. زه محمد فرید ستانګ زم د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږي کوونکي دفتر مدیر وایي چې افغانستان کې نږدې 1 میلیون ښځې او نجونې له زده کړو بې برخې دي. د ملګرو ملتونو چارواکي زیاتوي چې د میرمنو پر فعالیتونو محدودیتونه د بشري مرستو بهیر ټکنی کړی دی. د پوینا افغانستان کې 30 میلیونه تنه بشري مرستو ته اړتیا لري او له دې ډلې څخه 15 میلیونه تنه د خوړو له کمښت سره مخ دي. To speak for Adam. Travel to Afghanistan 11 to 15. I saw firsthand. در حال حاضر افغانستان و مردم افغانستان نیازمند کمک های انسان دوستانه، بشر دوستانه و در پلوی از او کمک های اقتصادی هستند. به صورتی که حکومت افغانستان بتانه یک سر مناسب به خاطر فعالیت و گسترش فعالیت های سازمان ها های امداد رسان مهیا بکنه، بدون شک که میتونه به خیر مردم افغانستان باشه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د اعلامیې په خپرولو سره د اروپایي هیوادونو ناروی، اسپانی او ایرلند لورې د فلسطین د رسمیت پیژندنې پریکړې هرکلی کړی ده. د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دغه ګام په داسې مهال اخیستل کیږي چې اسرائیل د فلسطین پر خاوره د تیري او د فلسطینیانو په ټول وژنې سره د دیموګراګیف بدلون هڅه کوي. د بهرنیو چارو د فلسطین خاوره د فلسطینیانو مشروع حق بللی او روانه نسل وژنې په سیمه کې د بې ثباتۍ لامل ګڼلی او په کلک کوټه کوی غندلی ده.
صدور اعلامیه ها و یا هم داشتن کنفرانس ها و یا تظاهرات در کشورهای اسلامی به نفع ملت فلسطین هیچ دردی را دوا نخواهد کرد. کشورهای اسلامی باید بدانند که کار در میدان عمل و نشان دادن قدرت و باور بر کامیابی می تواند نتیجه داشته باشد. در قدم نخست بر رسم شناختن خاک فلسطین باید یک دولت و یک کشور ای حق مسلم مردم فلسطین است، بخاطر که مردم بومی وجود هستند و مبارزه دارند و حقشان است از لحاظ تمام اصول بین المللی که در مورد حکومتداری و دولتداری مطرح میشن. در قطر د بهونه چارو وزیر مرستیال محمد بن عبدالعزیز خلیفی د ریاست الوزرا سیاسی مرستیال مولوی عبدالکبیر سره په لیدنه کې ویلي چې د افغانستان په تړاو هر ناسته د اسلامي امارت له شتون پرته بې پایلې ده. دغه راز نوموړي زیاته کړې ده چې په قطر کې د ملګرو ملتونو په راتلونکې غونډه کې د اسلامي امارت ګډون اغېزمن ده. ورته مهال مولوی عبدالکبیر ویلي چې دا چې ملګري ملتونه د افغانستان په اړه قطر کې یوه لویه غونډه جوړوي، دا په دې معنا ده چې ملګرو ملتونو او قطر افغانستان نه ده هېر کړی او ورته ارزښت لري. د قطر د بهرنیو چارو وزیر مرستیال سره د اسلامي امارت د چارواکو کتل. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر د قطر د بهرنیو چارو وزیر له مرستیال سره کتلی دي. ارګ دخوا په خبر شوی خبر پاڼه کې راغلي چې د قطر د بهرنیو چارو وزیر مرستیال په دغه لیدنه کې ویلي چې هیواد نړۍ سره د افغانستان د اړیکو پیاوړتیا لپاره مثبت رول لوبوي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال زیاته کړې ده چې اسلامي امارت له نړۍ سره د مثبت تعامل غوښتونکی ده او تمه لري چې د دوحې راتلونکي ناسته کې مثبت ګامونه پورته شي. قطر یک کشور تاثیرگذار در روابط طالب ها با جهان است و پل ارتباطی است و تلاش قطری ها به خاطر شناسایی بین‌المللی طالب ها جریان داره، انتقال قدرت در افغانستان و تحولات سیاسی و نظامی دو سی سال گذشته همه و همه گره میخوره به نقش قطر، برنامه، پلان استراتژی و سیاست های قطر در ارتباط به افغانستان و منطقه. بلخو خاغلی الخلیفی در ریاست الوزرا اقتصادی مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې د افغانستان په تړاو هر ناسته د اسلامي امارت له شتون پرته بې پایلې ده. کوشش دارند که در مرحله نخست طالبان ترغیب به اشتراک در نشست دوحه شوند، اما در مرحله دوم برنامه این است که طالبان را وادار بکنند که نزد مردم افغانستان و جامعه جهانی هم مسئول شوند و هم پاسخگو. به نظر من اگر طالبا بپذیرند به نفعشان است. در صورتی که بسترهای مناسب اقتصادی و تجارتی در افغانستان هموار باشد، طبیعتاً که باعث ایجاد فرصت‌های سرمایه‌گذاری میشه و باعث جلب سرمایه‌گذاران داخلی و خارجی میشه. تلاش شود که روی امنیت و مسئولیت سرمایه‌گذاران توجه بیشتر صورت بگیره، امکانات، سهولت‌ها و فرصت‌هایی که در تقویه سرمایه‌گذاری میتونه مؤثر باشه روی دست گرفته شود. دغه راز نوموړی ټینګار کړی دی چې ملګري ملتونه دې د افغانستان غوښتنې او نظرونه ومني او هیله یې ښودلې چې د دوحې راتلونکي ناسته د افغانستان او نړۍ ترمنځ تعامل ته لاره هواره کړي. د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټې مشر له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل د اندېښنې وړ بللې. مایکل مکال زیاته کړې ده چې امریکا مرستې په افغانستان کې اړمنو ته نه رسیږي او له بایډن څخه یې غوښتي چې د دې اقداماتو مخنیوی وکړي. حقوق بشر، حقوق زن، تروریسم، مواد مخدر، این شعارهای است که میخواین به اینام دوباره افغانستان اشغال بکنن، وگرنه زمانی که اینا حضور داشتن در افغانستان با تمام امکاناتشون تروریسم به اوج خود رسیده بود، مواد مخدر به اوج خود رسیده بود و حقوق زن و حقوق بشر همواره نقص میشد.
اگر واقعا نماینده های ایالات متحده امریکا در مجلس سنا در فکر مردم فقیر افغانستان هستند، باید پول های منجمد شده مردم ما را که 10 میلیارد دلار می شود کوشش نماید که رها نماید و همچنان در مورد حقوق زنا آنها در اینجا در کشور ما 20 سال جنگیدن. د بهرنی چارو وزیر امیر خان متقی د کډوالو ادارې رئیس په مشرۍ د ترکیې له لوړ پولي پلاوي سره په لیدنه کې د غیر منظمې کډوالۍ مدیریت په برخه کې د دواړو اړخیزو همکاریو په پیاوړتیا د موافقې کړیو پر وړاندې د مبارزې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو پر لا زیاتوالي د خصوصي سکتور ودې او په افغانستان کې د پانګونې په شته فرصتونو خبرې کړې دي. اگر دولت ترکیه پاسخ مثبتی به این درخواست بدهد، این میتواند به تثبیت وضعیت مهاجران افغان در ترکیه و کاهش تنش ها و چالش های ناشی از مسائل مهاجرتی کمک کند و برقراری گفتگوی دیپلماتیک بین دو کشور یک راه حل و اقدام مشترک برای مسائل مهاجرتی می باشد. امروز ما شاهدیم که به تعداد زیادی از هموطنان عزیز ما به طور اجباری از کشورهای همسایه به افغانستان دیپورت می شوند و حکومت سرپرست افغانستان با بیبود ایجاد اشتغالزایی همکاری با کشورهای مقصد و تسلی صدور ویزا می توانند مهاجرت های غیرقانونی را نیز مدیریت نماید. روزګان ولایت کې هغه سیمو خلک چې په تیرو وختونو کې سیمې د جګړې ډګر وې، وایي چې د ناچاودو توکو له کبله یې ژوند سخت دی او خپل ماشومان له همدې ویرې په کورونو کې ساتي. ځایي مسؤلان وایي چې ټولې هغه سیمې چې پکې جګړې تیرې شوې دي، دوی به یې له ناچاودو توکو څخه پاکې کړي. نور حال زموږ د همکار هدایت الله نګزاد په راپور کې. د ترنکور شار مهرآباد د سیمې هغه اوسیدونکي دي چې د کلونو جګړې له ویرې د خپلو کورونو څخه وتلي وه، خو د ډاډمن امنیت په راتګ سره که څه هم خپلو سیمو ته ستانه شوي دي، خو لا یې هم ژوند ناچاو د توکو له ګواښونو سره مخامخ کړی دی. دلته خلک ځکه په ویره ژوند کوي چې څه موده وړاندې په همدې سیمه کې د بشیر احمد په نوم د یوه ماشوم ورور د ناچاو د سرګلولې په چاودنه کې ژوند د لاسه ورکړ. اغه د لول وختي او بس هغه خوښ راکد ای بلنګ ټاور کې واره برکشنه ته واره کوم څه کې باندې واره پټاس. د مهرآباد سیمه خلک چې سخت غربت هم زپلی، وای کڅه هم دوی د ناچاو د توکو لویر خپل ماشومان په کورونه کې ساتي، خو په وینای چې تر وسه یکل یو کورونه د ناچاو د ماینونو نه دی پاک شوی او د دوی ستونزې نه دی اوریدل شوی. د دې سیمه خلک وای په کرنیزو ځمکو، کوڅو او سړکونو کې د تیرو جګړو ناچاو د توکي پاتې دي چې ورسره د دوی ورځنۍ چارې له خنډ او ځنډ سره مخامخ شوي دي. په روزګان ولایت کې ځایي مسؤلین وایي چې دوی هڅې پیل کړي تر څو دې ولایت کې ټولې هغه سیمې چې دا مهال پکښې د ناچاو د توکو ویره شته پاکې کړي. د اطلاعاتو او کلتور ریاست د مسؤلانو په وینا چې د ناچاو د توکو د له منځه وړلو په برخه کې یو ټیم جوړ کړی دی او ژمنه کوي چې ټولې هغه سیمې به د ناچاو د توکو څخه پاکې کړي چې دا مهال خطر پکښې موجود دی. نو مرآباد سیمې ته به مو انشاءالله العزیز فوقالعاده توجه کېږي او موږ ژمن یو تر څو د دې سیمه هم د تخنیکي ټیمونو په توسط سره او د هغوی په همکارۍ سره به دغه سیمه پاکېږي او د مهمو سره به خلاصېږي. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې یونیسف د یوه خبر له مخې ویلي وه
د روان کال د جنوري او میارچ په میاشتو کې د نشه او د ماینو له کبله یو سلسلور دیش ماشومان معلول او یا هم وژل شوي دي. د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت د هرات ولایت سیلاب ځپلو سره د نغدي او غیر نغدي مرستو خبر ورکړ. د کورنیو چارو وزارت وین عبدالمتین قانی ویلي چې دغو مرستو ویش د ګذرګای نور ولسوالۍ څخه پیل او د بورکې ولسوالۍ اوسیدونکو باندې به هم ویشل شي. د ویلو وړ ده چې دغو مرستو ویشلو لومړیتوب به هغو کورونو ته ورکول کیږي چې وروستیو سیلابونو ترې قرباني اخیستې ده. دا په داسې حال کې ده چې هیواد کې وروستیو سیلابونو خلکو ته ډېر زیانونه اړولي دي. د فراه ولایت د ښاروالۍ مسؤلینو په دغه ښار کې د نږدې 30 میلیون افغانیو په لګښت د دریو عمومي واټونو د رغونې چارو پیل خبر ورکړ. د مسؤلینو په وینا د یادو واټونو اوږدوالی شاوخوا 1000 متره ده چې د راتلونکو 15 میاشتو په موده کې به بشپړه او ګټه اخیستنې ته وسپارل شي. بلخوا د فراه ولایت اوسیدونکي د پرمختیایي پروژو له پلي کولو هرکلی کوي، خو له حکومته غواړي چې د یادو پروژو چارې ګړندۍ کړي. نو موږ دغه پروژه چې ده د اولې ناحیې او دغه رقم د درېیمې ناحیې د څلورمې ناحیې کې موږ دغه پروژه پلی کوو چې هغه تقریبا 1 کیلومتر اوږدوالی لري. چونکه همیشه دوامدار و پیهم پای در پای ایت پروژه های زبانی داشته باشه، به خاطر مردم هم خوبه، به خاطر دولت هم اقتصادی تمام میشه. و دیگه از این خواستم فعلا در این دوران که از روزات ترافیک زیاد بوده میتونه و دیگه امیتو که این سرک جور میکنه، دیگه سرک ها رو گوشش کنه، بهتر تر جور کنه. مش دیر خوشحال در سرک ها چیستی، در سرک جور شده خیر سر دیر خوشحال خود دولت هست چه اول سوالی سرکان جور که در مرکز و در شوخواه سرکان طول باید جور شده اگه تو سیستم سر در پروژی تو مش دیر خوشحال چه جر ابتتاس یا جر جور شده خیر. اوس هم بهرنی خبرونه. په بهرنی خبرونه کې دا چې د استرالیا حکومت د یمن د انصار الله د ډله چې د حوثي یاغیانو په نوم پیژندل کیږي د تروریستي سازمان په لیست کې شامله کړه. بله چې د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند ماریا زخاروا له اوکراین سره د بریتانیا د مرستو په اړه خبرداری ورکړ. وروسته دا چې د پاکستان د مالیې وزارت اعلان کړی دی چې په یو ځانمرګي برید کې د وژل شوو 15 چینایي اتباعو کورنیو ته به $2 میلیونه تاوان ورکړي. نور حال په چمتو شوي راپور کې
اوس هم د لوبلو ډګر څخه د فوټبال فدراسیون د قطر او کویټ د لوبډلو پر وړاندې د دوه لوبو لپاره د افغانستان د فوټبال ملي لوبډلې ته د 25 لوبغاړو نوملړ اعلان کړ. بل دا چې د افغانستان د فوټسال زونونو د اتلانو سیالۍ د افغانستان د فوټسال د کمیټې د اتو ټیمونو په ګډون د افغانستان د فوټسال غوره لیګ ته د کوالیفای کولو په مقصد نن دغه کمیټې په جمنازیوم کې پیل شوی. نور حال په راپور کې. قدر مولودین کو پام دې سره مخابري ټولګه پای تو رزلټا سو خپل همکاران څخه په مننه تر بیا مو په پاک رپ سپارم.